أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. سورة البقرة سلوري سوا فاول سكي إثبات التوحيد الله رب العزت أوغا سلور بابنا أول باقي القرآن عظيم صداقته او د درې ډلو بیانو داغې نښې وې، داغې د دنیا او د آخر حکمونه و، متقیان، کافران، منافقان، او داغې مثالونه و د دوو ډلو، د کفارو د منافقانو. بیا یې دویم باب شروع کړو، په هغې کې اول دعوه و د توحید، بیا په هغې پنځه دلایل عقلیه، بیا صداقتو د رسول الله سلام او د قرآن عظیم، بیا تخویفو منکرینو ته اوس د دې ځاینه بشارت ورکوي، زیری ورکوي مؤمنانو ته. او دا یو کامل بشارت دی، زیری دی. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات، الله رب العزت وای چې زیر ورکاږي خلقو ته چې ایمان راوړی دی او د ایمان نه رستو اعمال صالحې کړی دي. اعمال صالحه چې د قرآن او د سنت موافق عمل کړي، دوی دپاره به جنتونه وي چې د دوی د هغې ونو د لاندې به نیرونه روان وي، او قسمه قسم رزقونه به دوی ته د جنت میلاویږي. کله چې دوی له د هغې نه سمېوې د خوراک دپاره ورکړی شي، نو دوی به وایي چې دا هغه میوې دي چې موږ له مخکې راوړی شوی وي، خو چې دوباره وله راوړي نو د هغې مخکنو نه به د دې ذایقه بدلی، مزه به نور هم سوایي. د جنت میوې به دوی له میلاویږي، نو رنګ کې به یو شان وي او خوند کې به بدلی بدلی، یا یو شانه به د دنیا د میوو سره، او دیل با دی جنت کی بیبیانی پاک پاک بی پا اخلاق بم اعلائی او پا خلقت کی بم اعلائی، او دی با دی جنت کی همیشهی. دو قرآن عظیم قانون داده چی کلی یو دعوه ذکر کی، نداغی دا منکرین و دا پار عذاب ذکر کی، او داغې د منونکو د پاره زیری ورکوي. مقصد یې دای چې دا خلک د دې د انکار نه ویریږي، ځکه د دې عذاب د وجې نه به دا انکار ونه کړي،
او زیر دې د پاره ورکی چې د دې د دې په منلو کې نورم دا شوق سی واشي جذبه سی واشي مینه سی واشي وای من کله زیر مخ کی ذکر کین تخویب ور پس رست راشی یا رست راشی کله چې دینو تخویب مخ کی ذکر کین یاره نو زیر ور پس رست ذکر کین قرآن زیرم ورکی قرآن یرم ورکی دلتا دعوة یا ایوہ الناس عبدو اے خلقو عبادتو کئی استاسو در رب یعنی یواز داغی عبادتو کئی نو اس سوچ در رب عبادت کئی نو آغیل زیر دے او مخی در رب دا عبادت منکر دی نو داغی دا کتاب منکر دی نو دا کتاب خلاف سر ایویل چی فتقو النار اللتی وقودوها الناس والحجارة د یو الله عبادت وکئ دا قرآن ومنه د اور نه ځان بچ کئ اګوره داسې اور نه ده لکه ستاسو د کورونو اورونه چیرې ا د جهنم اور دی کاڼي انسانان به پکې سوځي نو هلته یره ذکر کړه منکرینو د دعوې ته اوس زیر ورکئ منونکو د دعوې ته یا ایها الذین آمنو اے د ایمانوالو وبشر الذین آمنو زیر ورکاغی کسانو تا چی ایمانی راوڑے دے عقیدہ دا توحید دا یواز اللہ لعبادت کئی بل چالے نکئی وعملو صالحات او اعمال کئی نیک الصالحات صالحات جمع دا صالحتن او صالح ویلے کی گی هر عمل تا چی اغا نیکی صالح مانا نیک نیک کم عملی قاضی بیضاوی رحمت اللہ علیہ وی من الاعمال ما سوغه الشرع و حسنا صالح پا اعمالو کے اغی توائی چی کم عمل شریعت چې دینو آغا جوڑ کڑی او خیستے ورطویلی شریعت قرآن دے حدیث دے چې قرآن کی پا حدیث کی او دے ورطویلی چی دخا عمل دے نو دقا صالح عمل دے قرآن کی نئی حدیث کی نئی نو دا عمل خنا دے خلقو خبر پری دا خلق وارسا تخوئی ابن کثیر لکھی لیجیے چی عمل صالح سے توئی الموافق للکتاب والسنہ ہر عمل چی آغا د قرآن و دو سنت سر برابری آغا صالح دے و نیک دے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ الجواب الکافی کی لکھی عمل صالح سے شیرے الخالی عن الریائی المقید بالسنہ عمل صالح آغا دے چی آغا دریا کارین بالکل خالی ستا پکی دا مقصد نہیں چی خلق و تزانو خی ستا مقصد دائی چی تا دا اللہ دا رضا دا پاری و عملو کی خلق اڈو ذہن کے مراولا ریا مکوا زان مخیوا آغا عمل چی آغا دریا کارین خالی او آغا عمل چی آغا دا رسول اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندے مقیدی یعنی پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی دیتا ہوئی عمل صالح چی کم عمل دا اللہ دا رضا دا پارا نہیں دام نہ قبلی کم عمل دا رسول اللہ پا طریقہ نہیں دام نہ قبلی دے وجہ نے تفسیر ابن کثیر لکھلی بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن پا دے آیت باندی چه دا آغی عمل چه دا اللہ دربار کی قبلی گی دو شرطونه دی که دا پا کیفو قبول بی که نئی نو بیازان مست پڑے کوا یو چه خالص دا اللہ در ازاد پا رہی که خا عمل که دا نبی علیہ السلام پا طریقه ای که خوا اللہ در پا رہی نکے نو دا عمل نا قبلی گی زکستا مقصد ریا کاری دا چه چا تر ازان خودا اللہ و یغن بدلی وار او دویم چی پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ خالص دا اللہ دا پارے کے
اس ریاض رکی نشتا خپ اخلاصی کے وچی دا نبی پا طریقے نکے بیام نتبلی دا دوارا خبری دا عمل دا پارت بالکل ضروری او لازمی دی یو للہیت خالص اللہ دا پارا او دویم اتباع دا پیغمبر علیہ السلام چی دا نبی علیہ السلام پا طریقے ہو پا دے دو کی یو نو نو بس عمل نہ قبلی گی دے دا سی مثال بچی لکا دو وزر دا مارغی پا غیلو زی او کی یو وزر دے تے کٹ کا نو آگا کلم نشیلو تے نو دا قشانہ دا دو وزر دی ستا دا عمل دا قبل دو یو للہیت دوی میں اتباع دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے دو کی یو نو نو بس زان مستڑے کوا بیا نہ قبلی گی وبشر الذين زر ورکاغی کسانو تامنو چیمان روڑے دے وعملو الصالحات او عملو نیکڑی دینے کا مولانا صاحب خلق دلتا ہوئی کنوئی دا عمل ضرورت دے علم دیر دے خود عمل ضرورت دے زدر تا یو پکے اس رسی واکو ما علم دیر دے خود عمل نہ دیر ضرورت دے عمل صالح ضرورت دے تش عمل قرآن تو گو رکنا داول نوالی تر اخیرہ خود چر تا چی دینو دا یواز دا عمل ذکری ندے کرے لکہ دل تسوی وعملو صالحات دا ٹکے بار بار پا قرآن کی راضی وعملو صالحات کلا وعمل صالحا داسی راشی وعمل عملا صالحا کلا راشی کلا ویلی یبلوکم ایوکم احسن عملا مرگ و جندے پیدا کری دے دا پارا چھ امتحانوں کی پتا سو باندے چھ کمیو پتا سو کی دا خیستا عمل والا دے تو شامل نہ دے خان کل صالح سر مقید کی کل پا احسن سر مقید کی نیک عمل خیستا عمل نو نیک و خیستا یو شہرے چھ دا قرآن موافقی او دا نبی علیہ السلام دا سنت موافقی او چھ نیک نہیں خیستا نہیں کنا قرآن حدیث موافق نہیں مطلب دا مزان مستڑے کا دا عمل پیو روپیم ناخلی خان دا اللہ اللہ سر قبول نہ دے نزیر والا سشی ورکی انا لہم جنات یقین اند دے دا پارا جنتو نبی تجری من تحتها الانہار انا لہم جنات یقین اند دے دا پارا جنتو نبی او بئی گی با لاندے دا ونو دا آغینا یا دا بنگلو دا آغینا الانحار نیرونان جنتو نبی او پائی کے با قسما قسم نیرونی دا کم نیرونی دی ندلتا تو صرف دا نیرون ذکر روشو سورہ محمد پینزل لسم آیات کے بیار آزی سلور قسم نیرون نبی یو نیر بھئی یعنی یو قسم دانے چھے یو نیر یو قسم نیرو نہ بھئی دو بو چھے بلکل صفا سترا گندہ بنائی دویم قسم نیرو نہ بھئی دو پیو خدا سے پی چھے بلکل داغی خون من بنائی خراب شوے ملاوٹ بھو گڑن بھو پکے نہیں زارہ بنائی درہیم قسم نیرو نہ بھئی دو گبین خدا سے گبین چی صفا سترائی دمچو چا ترش با پکی نئی گن با پکی نئی او سلورم قسم نیرو نبی دا شراب ہونا خدا سے شراب بنائی چی آغا بگینی سڑے نشکی دیر مزیدار شراب بنائی دا سلور نیرو نبی پا جنت کینی سلور قسم چی کم یو دا جنتی خواہی داغی نبی سکی یقینا دا دید پارا با جنتو نبی چی بائیگی با من تحت حل انہار یعنی لاندے من تحت حل انہار لاندے دا ونو دا آغین نیرونا من تحت اشجار حمل انہار لاندے دا ونو دا آغین نیرونا یا من تحت قصور حمل انہار لاندے دا بنگلو دا آغین نیرونا دا نیرونا با سر جوخ دی بل زین راوڑل بنائی او داغی نبو گو پخپل دا دی بنگلو ترازی اللہ کل ما رزقو ہر کل چی رزق ورکریش دی تمنہا دا دی جنتنا من ثمرتین دمیونا رزقان دا پارا دا خوراک
ایل الاکل یا خازن وی طعاما دا پارا دو خوراک جنتیان آغا حوری و غلمان دیل چه دین رزق راوڑی او دیل مخی تحیری قالونو دا جنتیان بوئی هذا الذي رزقنا من قبل يومنا هذا الذي رزقنا من قبل دا اغرزق له رزقنا من قبل يومنا چراکړې شو مونږه تپخوا یعنی مخکې د دینان دای چې اغرزق ویری کنه ولکه دا په وخت راوړو کنه لکه سه ولا مطلب راوړي انار راوړي وی بدا خو مړه وختیم راوړې یار اگر خادم ورته وی چې جی وخت نیم راوړې اوس نه بیا راوړې او تو ګوره ذائقه چکا نو دې چې ویني ولکه دا خو ډیر مزیدار دی هغه بل نه خدا ډیر خپل دی نو بیا وې بل ول راوړې په دا غین هم خپل په جنت کې به هر لکه انار به نو هر انار ذائقه به بل نه بدلی سړی به ځکه مړیږم نه وی ولکه دا دې خو ډیر مزیدار دی دا ډیر ډیر مزیدار دی او دا به تاسو نه لکه د دنیا دا ښه دنیا کې خو چې سړی ون وړی سیوا وخوري که نه نو بیا په خېټه درنی که لږې اوبه سیوا وڅکي نو بیا په خېټه درنی او اکثر چې دی نو د معدو نه ټول خلک خلاص دي چې ښه خوراک کوي نو هغه به نور به څه کوي خو د معدې بیمار په جنت کې دا خبرې هم نشته که نه بس هېڅ تکلیف به نه وي نه پکې د وړو بولس تکلیف شته چې وړو بول له به پکې ځي نه پکې د لوی بولو تکلیف شته چې لوی بولو له بځې نه پکې زړه خرابېدل شته چې په معده به د بوج راشي او یاره بس پړه مې بوج دی نه پکې الټۍ شته بس جنتي چې څومره خوراک وکي او یو ډرکې وکي هېڅ به هم نه وي خوراک به کوي او هغه به دغه شان ځای ختمیږي بدن ته به پیدا میلاویږي او انسان ته به هېڅ تکلیف د هغې نه نه وي داسې مزې به وي پکې نو هلته به سړی خوراک کوي او حساب کتاب به نه مني ښه ځکه چې بس تکلیف نشته که نه نو چې دی له مېوې راوړی شي وایي دا خو مونږ وختي وخوړې وایي ته دا وخوره نو نو چې هغه وخوري د هغې هغه خوند به نور هم مزېداري دا یو معنا ده دویم هذا الذي رزقنا من قبلو وایي به دی چې دا هغه مېوې دي چې راکړی شوې مونږه ته پخوا یعنې دنیا کې هلکه دا خو د دنیا د دې مېوو په شان دي دا غی صرف رنگ به دسی لکه انار به ردی انار پشانه غټواله به ردی نه زیاتی خوګواله به ردی نه زیاتی خو رنگ به دا غی انار د دې پش دنیا والا انار پشانه سیو به ردی پشانه انګور به ردی پشانه نور ذائقه کې به بدلی په غټواله کې به بدلی خو خدا والی به دنیا د میو پشانه په دې کې یو پیدا ده هغه پیدا ده که چرته هغه بدله میوي نو بیا سړی چې نه پیژني نو په شوق یې نه خوري لکه استا په ژوند کې یو میوه نه یې لیدلي که نه نو هغه بیا ته کله خوري او که څوک یې درکوي هم نوړه دی نه مني یاره چې خوږه به یې که بنی او څنګه به یې څنګه بنی بلکې د خوراک په چل هم نه پوهېږي چې زه به یې څنګه خورم ځکه چې یو شی به کټ کول غواړي او ته به چې دی نو دغه شانې ته چکونه وې یو نه بچ دې نه پلس لرې کول غواړي ته به سره د پلسونو بیا خورې چې تا مخکې چې ته لیدلې نه یې ته به څنګه خورې نو دا مخکې نه د دنیا د میوو په شانه به زه کوي چې د خوراک هم ورته چل معلومي او صفت هم ورته معلومي چې دا پلانۍ میوه ده نو بیا په مینه خوري دا یو بهانه پکې بله ده د دنیا د میوو په شانه به یي خو په څه کې صرف په رنګ کې خوند او نور په غټوالي کې به دې نه سیوایي یا بلا مانا هذا الذي رزقنا من قبل وای بدای دا اغا میویدی اغا رزقنا دی رزقنا من قبل یعنی چی وعده اکلشه و من سرا چی دا برا کولیشی منگا تا دی جنت کی نو وعده را سرا کلشه و پخوا پو دنیا کی اللہ دی بوی دا جنت کی چی کم نعمتو ندی حلکه دا خو بالکل آغا دی چی من صورت بقره ویلا وبشر الذين امنوا کې موږ له مخې ته راغلي چې داسې داسې میوې وي د قرآن په نورو آیاتونو کې راغلي و الله وعده کړې وه چې چا ایمان راوړی عمل صالح کړی نو هغې له به میوې هغه وعده الله پاک پوره کړه او هغه رزقونه یې موږ له راکړل هذا الذي رزقنا یعنی وعدنا موږ سره وعده کړی شوه دنیا کې پخوا چې دا به موږ له میلاویږي
واغتو به متشابها ورکول بشدیت دا رزق متشابها یوشان پرنکی رنکی با یوشان ایخو بمزو که خوان که بجودائی یا ورکول بشدیت دا رزق متشابها یوشان پنمونو که نم بیوی لیکن زائق ببدلی ولهم فیها ازواج متوحرا او دید پار پتی جنت کی بی بیانی بی متوحرا پاک پاک وهم فیها خالدون او دید پتی جنت کی امیشی ولهم فیها ازواج متوحرا دید پار پتی جنت کی بی بیانی بی پاک پاک متوحرا حور دا جنت مراد دی او کد دنیا دا بی بیانی شی کنن دابم دا سی نی چی د بیماروم جالی دی او د خیرو می دا سی بنای فیها ازواج متوحرا بی بیانی بینو پاکی سنگ با پاکی خلقتن فا انہن لا یخزنا ولا یبلنا ولا یاتین الخلا اب دا سی پاکی چی دنیا کی پا زنانو بیماری رازی ماہوارا دائی بدا بیماریانی نئی دنیا کی انسان که سڑی او که زنانه او دسماتی تزی نبا وڑو که او دسماتی تا دا سڑی ضرورت رازی نبا دا زنانه رازی دام گندگی دا دا صفت با تی ختم شی پوزه نا گند رازی دا با پکی نئی خراش که او توکانی دا قسی میسی با پکی نئی بیماری بیماری خوبا پکی بلکل نئی چیگن ان انسان دا بیماری دا اونناغ بیماری دا اونناغ بیماری دا دا ټول کیسه قطاره به ختمی نو دا با متوحرای خلقتن پار صفت با پاک او یا خلقن نئی تن اشاره دا اخلاقو که بم ډیر مزیداری پاک بین زکر دنیا کی خو اکثر بعد زنانه دا سی چی داغی نه سڑه و یرک کنوی نو خبو ولی چی خواندانو لجوابو نه ورکی خاون غریب داغی پا مخی خبرم نشی کولی خاون سر جگڑی کئی دا جنت خوری بدا سی نی چی خاون تی تنگ شی کلا دا سڑی دو خزی دری سلوری نخپل میں اس کیا رو رس بجگڑی او بس لکا روزانہ کسی نن رات دی داوی و نن دی داوی و نن دی دا سی اکڑا و نن طول کلی که داغی غشور آوری دیکی نو جنت کی بده یو یو جنتی بلا بلا خزی توری بی گنی گنی لیکن دا آغی با پخپل منس کی اتفاقی اتحادی یو بل سر بغض بنی حسد بنی جگڑی بنی اوران بنی مین و محبت بی کل دنیا کی دا یو سڑی زنانی خو بس آغا غریب عذاب کی وقتی ری خاون خوخ نی او کل دا خاون یو خزی خو دا آغا خوخ نی نو جنت کی با داغی خورو داغی دا خواندان منم کامل منی ولا ینظرن الى غیر ازواجهن زاد المسیر و الى یحسدن ولا یغرن ولا ینظرن الى غیر ازواجهن حسد بنکی غیرت بنکی دا خواند خلاف او دا خپلو خواندانو نا بغیر بلیت چا تا بنگوری این نور خلق سر بمین نساتی دام کمال والا نخلا بعد دا یو سڑی خزی و تعلق نور سر ساتی دا سبا نئی چه دا خپل خواننا بغیر و تبل سوک محبوب شی و هم فیها خالدون دی با پا دی جنت کیا می شی یو رز نا دو رز نا دا کلونو پا کیسا بیانیش تخان چه امیشه بای قیامت همیشه دی جنت جهنم امیشه دی ندی با می شی پنا پی نشتا زوال پی نشتا اللہ پنجپیر شیخ صاحب مد ظله العالی اغی با فرمایل چی پا دی آیت کی یو کامل بشارت اللہ ورکو چی کم خلقو کی ایمان دے او کم خلقو کی عمل صالح دے نو اغی لبا اللہ باغونا ورکی جنتونا با ورکی دنیا کی کل اکل یو انسان اغا نور کار خیف و خپل کوری نئی کنا نو پردو دا کرایه پا کورونو کی وسیگی
نو چې د کرای په کورونو کې اوسېږي نو چې مالک راشي وې ځان لګم وکا نو دا غریب ټول کارونه پری دی او بیا منډي وې کله یو ځکه کور ګوري کله بل ځکه کور ګوري او بیا هغه ته سامانونه چلای نو د په دنیا کې لوی ارمان دی چې خدای ما د خپل کور مالک کی چې د پردو د دیوازونو نخلاص هغه بل راز دا چایو شعر لیکل او پښتو کې مطلب یې داو وای چې یو سړی د پردو په بنگلو کې داغه غلامی کوي نو داغه نه دا خدای چې په خپل جونګړه کې خپل حکومت وچلی یعنی چې د بل په حکم کینی او پاسې او بل درته وای چې دا کار دا سو کا کستاړی منی او کنه خدا غړ ته وګوره او کې به داغه نه دا نه راخه چې خپل کور دی خپل جونګړ دی او خپل خواخه دی چې دې چا زور در باندې نه نو کور لوی ارمانی دی انسان نو الله وی دی جنتیانو لبا زب بنگلی ورکو ما خب دس کور با نئی بنگلی بای جنات باغونا بای پکی بیا کلا کلا داسی چی کور وشی دو بو پکی مشکلی چی تا غری نو بو پکی نکی گی چر تشا دس ازمکی چی بو پکی لاندن نراوزی یا دا سڑی وست نکی گی بور پکی نشی کولی او منگو تاسو خو مزه اکڑی و دنیا کې خلکو تلوی ټینشن د باز خلکو ته د وبو دی رزق بار سړيري خو بنې وبداس په احتیاط استعمالې لکه موږ او تاسو دا پېټرول په احتیاط استعمال وغا وا شو کنه ډیر سوچ سره غوړې وبو به ځای مت هغه استعمال شي و بولم کاندې کړې او بیا ته کې جمع کړي هغه به ځای نه توي وې بیا خدای بوټي خو په کوکو کنه کنه ورسره نو څوک یې په ټینکرو کې راوړي او په هفتو هفتو پراته چې هغې باندې موږ او تاسو مخ لاسوم نه یوځو په هغې هغه د هغې سکلي سکي یو استعمالی یې او څوک یې د دومره لرې نه راوړي چې هغه ورته دار سه نه ګرانې پرېوځي نو دوی دپاره به په دې کې نیرونه وي دا به نه وي چې سار به دې ټاکې اخېستې او چېرته به روانې یا به ښځو منګې اخېستې او کور ته به اوبه راچلی کور یخ اوبه په کې نه وي نو غټې مشکلي الله وی دیل با دا کور مخی تا نیرو نبایی دو بو بو تا سکمه نی او دو بو صرف نا کس ما قسم نیرو نبایی نو بیا کل دا انسان کور مخپل شی و بم پا گدیری خود تش کور تر بسو که کار نی روزگار نی غریبی نو دا غریب دیر پریشانه کور خپلی خوشپا پا که ونکی کل پا یو ملک مسافر او کل بل ملک مسافر رزق درکی نلگی او کل غریبی تش دیوالونو ته ګوري او د خوراک درکې نه لګي الله وی کور به اومي رزق به ولوم ډیر ورکما کلما رزقو منها من ثمرت رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واوتوا به متشابها قسمه قسم رزقونه به میوي وي او دې به خپ مزو باندې نو کله د سړی کور خپل شي وګورو سیستم یې برابرۍ مال او دولت مولا الله ډیر ورکړي هیڅ شي کمه ورته نه بیبی نه خزه نه پرشتو پس هم ګرځي چې چا کار ورشي و یاره بس مون تیار نه یو نو هغه حیران چې اوس ته له کوم چا نه په زور وتښتو ما او که څو کوم څوک ورا کینا نو دا هغه غریب دا لوی پریشانی چې بس بي څو بل الخور نور نه ور کوي یا خزه چې دینو د سره یې نه یا یې نه خو د مزاج موافق نه نو الله وی ولهم فیها ازواج یوازې بنئ بی بیانی بی نو بیا چې دینو کور کې جون مزه کوي او چې یوازی نو سړی کور کې تنگ شي که زنانه یوازی که سړی یوازی نو کور کې جون ګرانی نو بیا کله بی بی خداغی نه سړی په دې خوشحالی چې نه ونو ښه به وه ولې چې د طبیعت موافقه نه ای بدرنګ ای بد اخلاق ای صفا نه ای تور ای نو الله وی متطهره بی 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 امداسی چی پاکی بی اخلاق بیم دیر اعلائی خلقت کی بیم دیر اعلائی نو بیا کل سڑی تی ای خیستا کوری گورا کورم پلشی و بومی رزقون و خوراکونم دیری گاڑی سورلی ارشه و سر سو پسوی کنا اس کمی نی بی بی امداسی چی دیر دا طبیعت موافقی خیستا و می خاون سر منم خساتی خو بس جون وفاو نه کی کله داسی چې خزم مړ شي نو سړی کول شي نو هغه ټولې مزې پسین لاو شي
او کله داسی چې سړی مړ شي نو خزه کونډه شي نو بیا هغه ټول عمر هغه بنگلو ته ګوري او هغه مزو ته ګوري او خپه او پریشان وي هغه خوشحالي پوره نصیب نشي. الله پاک وایي وهم فیها خالدون، دی باندې به بیا پناه هم ناراضي، په دی به مرګ هم ناراضي، همیشه به په دې جنت کې پراته وي. واقعی چې یو پورا یا کامل بشارت الله رب العزت ذکر کړی دی. او لا ناشنا خبره پکې دا نه چې که څومره یو انسان بوډا شوی دی که نه او جنت ته ځي نو بیا به ځوان شي، څومره یو زنانه بوډۍ شوې ده او جنت ته ځي نو دا به بیا ځوانه شي. نبی علیه السلام ته یو بوډۍ زنانه راغله و یا رسول الله د الله نه سوال وکړه چې ما الله جنت ته بوځي. نبی علیه السلام ورسره څه خوشطبي کوله وایي جنت ته به بوډۍ ګانې نه ځي. ما په ژړا شو وایي چې موږ الله بوډۍ ګانې کړو نو اوس به جنت له موږ نه ځو. نبی علیه السلام ورته وایي نه ځي به جنت ته، خو داسې بوډۍ به نه ځي. ما خو ویلې چې بوډۍ نه ځي که نه، ته به بیا ځوانه شې، د څوارلسو کالو پیغله به شي او بیا به جنت ته روانه. نور هم ډېره خوشحاله شوې، دا خو نور هم مزه سوا شوه. نو دا به ټول بیا دا بوډاګان او ابیګانې به بیا ځوانان شي. او دا د دنیا زنانه دا منځونه کړي دي، روجې نیولې دي، حجونه کړي دي، زکاتونه ورکړي دي، د خاوندانو خدمتونه کړي، د رب عبادتونه کړي دي. نو چې دا نیکمل بیبي نو دا به هم جنت ته لاړه شي. د کوم خاوند په نکاح کې چې وفات شوي د هغې خاوند په بیبیانو کې به قیامت کې راپاسیږي، دا به د هغه ښځه وي. او دا به بیا داسې نه وي لکه دلته چې وه، څنګه چې جنتي نوجوان شي او ښایسته شي، د هغه ښځه به هم دغه شان ښایسته شي. د جنت هغه ټولو حرو نه به د ده د خپله ښځه ډېره ښایسته وي. دا به سردار وي د جنت د حرو، هغه به خادمان وي د دې. یو ملا ته یو سړی راغی، ورته وایي یاره ځي وایي سړي سره به دا د دنیا ښځه جنت ته ځي. وایي او که نه چې نیکمله ښځه مسلمانه دیندار یې نو دا به ځي. نو هغه سړي دا تندی راستې دا پریوکه، وایي خدای خو دې د دی پیښ وباسي، دوی نه موږ دلته اور کې ولاړ یو تنګ نه چې دا راسه په جنت کې مرګري شي. نو دا به بیا داسې نه وي لکه دلته چې ته اور کې ولاړ دی. فإنهن لا یحسدنا ولا یغرنا ولا ینظرنا الی غیر ازواجهن، جنت کی بغض نشتا، نفرت نشتا، محبت دے و محبت دے. واشوی او پا جنت کی بدرنگی نشتا، حسن دے و حسن دے. چی دا جنت آغا خادمان دوم را خیستای کنن و آغا اصل خلق بیسو نا خیستای، چی دا چا دا پار جنت جوڑ دے. دا دے وجہ نا یو روایت کی رازی دا جنت دا حوری با دا جنت پا دروازو کی ولاری او دا به د خپلو خاوندانو په انتظاری. او دا شعر به وای نحن الخالدات فلا نموت ابدا ونحن الرازیات فلا نسخط ابدا ونحن ناعمات فلا نبأس ابدا طوبى لمن كان لنا وكنا له. نحن الخالدات منگا همیشه یو، منگ باندې به چرته مرگ ناراضی، دا ګارنټی ده چې جنتی او دا هغه ښځه او دا هغه حور او غلمان په دې به مرګ نه وي، په جهنمی به هم نه وي. بس مرګ ختم شو په خپله باندې. مرګ یو ځل دی چې انسان اوسه کشل پیرې مرګونه بیا نشته. ونحن الرازیات فلا نسخط ابدا، موږ خوشحاله یو د خپلو خاوندانو نه، چرته به موږ خاوندانو نه خپه نه شو. ونحن ناعمات، موږ نعمتونه الله خپلو خاوندانو له ورکړي یو. فلا نبأس ابدا، نو چرته به موږ الله د خپلو خاوندانو نه بیا نه اخلي، موږ به دی سره یو. طوبا لمن کان لنا وکنا له، خوشحالي د هغې چا لره چې هغه زموږ د پاره یو، موږ د هغې د پاره یو. یو روایت کې راځي دا حوره به وایي نحن الحورات الحصان خلقنا لازواج کرام، موږ ښایسته ښایسته حور یو او د ښایسته خاوندانو د پاره پیدا کړی شوي یو. نو دا کامل بشارت الله رب العزت ذکر کوي. ها اول ته وګورئ وبشر الذين امنوا، زیر ورکای کسانو ته چې ایمان راوړې، وعملوا الصالحات ومنو نیکړي دي نیک، ان لهم یقینا د دې لپاره جناتین، جنتونه دي تجری چې بهیږي با من تحتها الانهار، لاندې داغین نهرونه. کلما رزقوا، هر کله چې رزق ورکړی شي دی ته منها د دینا، من ثمرة سمیوی، رزقان د پاره د خوراک.
قالوا نوائده هذا الذي دا غد رزقنا چرا کرشیو منگا تا من قبل پخوا و اتو به ورکول بشده تدا رزق متشابهن یوشان پرانکی و لهم دا دید فارفیها پا دی جنت کی ازواج مطهرا بی بیان بی پاک پاک و هم فیها خالدون آدی بی پا دی جنت کی امیشان وبشر الذين زير ورکای کسانو تا منو چی مان راوړې وامل الصالحات منو نیکړي دي نیکا ان لهم یقینند دید پارا جناتن جنتون بای تجری چی بایگی با من تحت هلنهار لاند دوونو دا غین نیرونا کلما رزقو هر کل چی رزق ورکړې شې دی ته من ها د جنتنا من ثمرتن سمیوی رزقن د پارا د خوراک قالو نو دی بوای هذا الذي دا غمی ویدی رزقنا من قبلو چراکڑے شوی منگتا پخوا و اتو بیهی متشابہا ورکولی بشدیتا دا میوی یوشان پرانکی جدا جدا پخوانکی و لهم فی آزواج متوحرا دید پارا پد جنت کی بی بیان بی پاک پاکی و هم فی ها خالدون او دی بی پد جنت کی ہمیشان